أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. زمون د قرآن کریم د ترجمه او تفسیر درس د سوره بقره په سلوختم نمبر آیات کې جریان لري. د دې آیاتونو تحت لفظي ترجمه ده: اتأمرون الناس، اتأمرون آیاتاسو امر کوي، الناس خلقتا، بالبر پنیکی سلام، وتنسون انفسکم، وتنسون او تاسویر کړی دي انفسکم خپل ځانونه، وانتم او تاسو چې استی، تتلون الكتاب تاسو لولي کتاب، تلاوت د کتاب کوي یعنی د تورات. افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ، د عقل نه کار نه اخلئ. واستعینوا تاسو مرسته او کومک وغواړئ، بالصبر والصلاة په صبر کولو سره، والصلاة او په مانځه کولو سره. وانها بشک دا موز چې دی، لکبیرة دا دروند دی، غټ دی د دې کول، الا علی الخاشعین مگر په عاجزی کوونکو باندې دا درون نه دی او غټ نه دی، بار نه دی. خاشعین څوک دي؟ الذین دا هغه کسان دي، یظنون انهم چې دوی باور لري، یقین لري، انهم بشک دوی چې دي، ملاقو ربهم دوی مخامخ کیدون کی دي، ملاقات کیدون کی دي د خپل رب سره. وانهم بشک دوی چې دي، الیه دی الله ته راجعون رجوع کون کی دي قیامت کی مودلتم. اتأمرون الناس آیا تاسو امر کوي خلکو ته، بالبر پنیکی باندې چې تاسو نیکی وکئ، وتنسون انفسکم او هیر کړی مو دي خپل ځانونه، وانتم تتلون الكتاب او حال دار چې تاسو لولئ کتاب. افلا تعقلون آیا تاسو د عقل نه کار نه اخلئ چې دا څومره بره خبره ده چې بل ته د نیکۍ امر کې خپل نه کې. واستعینوا تاسو مدد غواړئ د الله نه بالصبر په صبر سره په مصیبتونو باندې، والصلاة او په مانځه کولو سره. وانها بشک دا موز چې دی، لکبیرة خامخا غټ دی یعنی درون دی، سخت دی، الا علی الخاشعین مگر په عاجزی کوونکو باندې دا درون او غټ نه دی، بار نه دی. دا الذین دا کسان دي، خاشعین عاجزی کوونکی الله ته، دای تعریف دی. یظنون انهم چې دی باور لري، یقین لري، بشک دوی چې دی، ملاقو ربهم خامخا به دوی مخامخ کیږي د خپل پروردگار سره. وانهم بشک دوی چې دی، الیه راجعون دی الله ته ګرځیدون کی دي. دا د دې آیاتونو تحت لفظي ترجمه وا. په دې اولنی آیات کې اتأمرون الناس بالبر، په دې آیات کې الله جل وعلا شانه زجر او رټنه بیانوي د دې امت د پاره دی. دا په دې معنا سره چې د يهودو یو بل قباحت ذکر کوي چې دوی په خپل ژوند کې دا کار کول، تاسو دا مکوئ. هغه شیو په يهودي کې دا کارو د يهودو مولیانو، عالمانو، کوم چې مشرانو د دوی پوی خلکو په تورات باندې چې خلکو ته به د تورات چې کوم احکام د الله د طرف نه د نیکی د اوامرو دا به خلکو ته خودل، صدقات کوي، دا کوي، دا کوي، دا کوي، خو خپل به نه کول. الله دوی ته زجر ورکوي، رټنه ورکوي چې دا کار ښه کار نه و، دا د انسانیت سره خلاف و. دی امت د پاره هم دا هدایت دی چې
یو څوک چې په خپل بد کار کوي او بل ته د خو امر کوي دا همغه سي د يهودو په خوې کې شریک انسان دی. ها ننم يهود هم دغه فارموله په دنیا کې تطبیقي ده چون هغه سیستم وته بدل کړی دی. د دې آیت د ساده معنا هم د سنه چې سړی قران کریم کې وکي دا ورته مسلمان د پاره چي دي دا الهامات دي د ژوند لوري دی. دا اوسم يهود هم دغه شي نه کوي په دنیوي نظامونو کې خلکو ته په ډیرو شینو باندې امر کړل که زه تاسو سو مثالونه بیانوم. په دنیا کې د فساد هر قسم فسادونه چې دي په سر کې واقع دي لکه من جمله خو مسلمانان دې خبر نه ځکه قران کریم هغه به تور تلاوت مطالعه کوي. د يهودو د قباحتونو په حساب سره کم خل دي چې فکری خلکی لکه يهود اوس په دنیوي نظام کې خلکو ته په دې امر کوي چې ماحول باید خراب نشي د لودګۍ نه بچي. لیکن غرب په مجموع کې ټول د دنیا د هوا د ککړولو لوی عاملین هم دوی دي. لوی عاملین مسلمان دولتونه خو مصرف کوونکي دي چې کم شي نه جوړي لیکن چې غیم هم دی وي په دنیا کې ګوره د اوس خلکو ته په ظاهر باندې د نیکی امر دی لیکن خلک د څومره شي نه بند کړي خپل امدای خرابي کوي. د محیط زیست د پاره د کانفرنسونه جوړي حتی د ملل متحد په سطح باندې. په دنیا کې يهود وګوره خلک د وسلو نه منې کوي په دې نامه سره چې دا د انسانیت ضد کار دی دنیا تباہ کوي انسانیت ته ضربه ده. خپل اټمی وسلو ته لاسونه لري ارسل لري لیکن مسلمانان بند ساتلي دي. دا رنګ د بشر حقوق په نامه باندې چې د بشر خیال ساتل شي لوی وجون کې د بشریت هم دوی دي ګوره خو مسلمانان په دې باندې نه پوهیږي. مسلمانان لاهي خل په دنیا کې د عمق د مسلې ته فکر نشي کولی او دا دی وجه چې مسلمانان حکومتونه نه لري خو مشران نه لري. بهر الله یو څو مثالونه ما درک ډیر مثالونه دي د خود د حقوق په باره کې مسلمانان ته دا مفکوره ورچې تهدیدیا چې تاسو د خود حقوق نه منئ خود باندې ظلم کوي تبعیض کوي جندر مسایل و ترېسي اخبارونه دي مجلې دي دفترونه کار کوي لیکن دی په خپل د جندر اصلي عاملین هم دوی. امریکا چې ځان ته د دیموکراتیک نظام علم بردار وای کوم دا وس مخکنی انتخاباتو کې څوک رئیس جمهور شو دا تبعیض او د جندر لوی خو مثال لري. د ډیر مثالونه نور مشتري په کابینه کې د یو ګوري خو مسلمانان دې شوم ته متوجي نه دي دا ولې چې دی غریب دي ځان نه دی پیژندري. بهر حال دی امت لپاره ممدا مسله ده ک یو څوک د دې دین عالمي په سره په دین د اساساتو باندې خلکو ته په نیکی باندې امر کوي او خپل دانه کوي دا ډیر قبیح انسان دی بد انسان دی. قران کریم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ډیر توبېخ کړی دی راټلې دي. سوره صف کې الله فرمای یا ایها الاوداد الله د غصې سبب دی. یا ایها الذين امنوا یو څوک دنه د خو د يهودو بارک دي امت تمام دا هدایت دي چې دا کار بنه کوي چې خلکو ته اغلا مکه خپل اغلا کی خلکو ته غصب مکه خپل په غصب کې لاس لري. د مسلمانانو ټول مشران باندې شي نه د يهودیت خوینه په من کې عملی راغلي دا بیره خبره چې من کلمې ویو خو من کې دا مشکلات شته د مرزونه. قران کریم دا ډیر سخت په شدید الفاظ سره د دې قباحت بیان کړی دي بلکې د قباحت سره سره قران کریم دې ته د الله د غصې سبب ویل دي. نن چې الله مسلمانانو ته په غصه پام دي شي نو غصه عادل د اسلام شعار دی عادل ارزه کې تلم رسمه کړی کوم دي کې عدالت دي عدالت خو نشته د نور شي نه دي. قران کریم فرمایي چې یا ایها الذين امنوا اي ایمان خوندانو لما تقولون ما لا تفعلون تاسو ولې هغه سوي چې هغه خپل نه عملي کوي ته دغه شی عادي مګنئ. قران کریم وایي کبر مقتا عند الله دا ډیر لوی دی د حیثیت د الله د غسینه مقت ان تقولوا ما لا تفعلون هغه څه چې تاسو یې وی کوي نه. نن مسلمانان ارزي کې چې وګوري خدای اسلامي نظام راولي خدای دا وکي خو مونږ ور دي شیم ته تیار نه مونږ خپل جزئی اسلام هم نشته او کار غواړي دا فکر غواړي دا سیمانه لري لکه یو څوک د موټر غوښتنه کوي
چې ما د ښه موټر راکړي، خو د موټر په هغه چلولو په هېڅ دغې باندې نه پوهېږي، کرکټر باندې، دا ورته نه څه فایده واخلي. موږ سره د هر څه شته دی، موږ اسلامي اساسات هم لرو په نظافت کې، په صحت کې، لیکن مسلمانان خو بس صرف لري عمل کې نه لري. بهر حال د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې هر هغه انسان چې بل ته په نیکۍ باندې امر کوي، خپل ځان یې کړی، خپل د هغې خلاف کوي، په دنیا او آخرت کې د ده لپاره سختې سزاګانې بیان کړي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ به په بد عالم باندې، بد پوه باندې دې باندې به راتګ وکړی شي، دا به د الله مقام ته راوستلی شي. فیقذف فی النار، دا به وغورځولی شي په اور کې پړ مخه. کله چې وغورځولی شي فیدور بقصفه، دا به ګرځېدل کوي په دې خپل کلمو باندې، په خپل کلمو باندې. کما یدور الحمار بالرحا، لکه څنګه چې په دې جرنده باندې پخوا دا شی نه اوس خو نشته، دا ماډرن شوي، لکه څنګه چې خر په دغې باندې جرنده باندې چې تاویږي، دا داسې به دا ګرځي. فیقال له، انسانان به یې ګوري که نه، د کار ملا صاحب په منبر باندې خلکو دنیا کې ډېر لیدلی چې دا وکوي دا وکوي، خو خپله پې عمل نه کوي. او دا د الله ډېر بدې شي داسې انسان چې هغه ځان ته شي او بیا د الله حکمونه ماتوي. او دا علما کوي دا کارونه، پټې معاملې په دنیا کې علما کوي. کله چې نور انسانان دی وګوري چې دا جهنم کې پروت دی او په خپل کلمو باندې چورلک وایي لکه د میچن غوندي، نو دنه به پوښتنه وشي بما لقیته، ته په څه شي باندې وغورځولی شوي؟ وانما اهتدینا بک، تو خو هغه انسان وي چې موږ تا پسې اقتدا کړې و، تا موږ ته هدایت ښودلی و. فیقول، دی به ورته ووایي كنت اخالف الى ما انهاكم عنه، زوما مخالف د هر هغه څه چې تاسو ما د هغې نه منې کولی. نن او دا شی دا کوم چې مذهبي خل دی دا شی نه کوي، دا ټول معاملې په همدې خلکو کې د دنیا کې د مسلمانانو ظوف چې راوستی دا علمي طبقې اکثر راوستی دی. نو دا د آخرت جزا ده. دنیا کې هر هغه انسان چې په خپل علم باندې عمل نه کوي، مخالف عمل کوي، نور ته خیر خبرې کوي، خپل هر چیه کوي، نور ته وایي چې رشوت مالی، خپل جیبونه او کورونه د رشوت نه ډکي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من تعلم علما، چا چې زده کړو علم او د هغې نه وروسته لم یعمل به، او عمل یې پرې ونه کړو د زده کولو نه وروسته، لم یزیده الا کبرا، د لپاره دنیا کې هیڅ شی نه زیاتی مګر کبر، د الله د رحمت نه لرې والی. صحیح ده که نه؟ نو دې نه ځان ساتل پکار دي، دا د یهودو عمل دی، دې نه ځان ساتل پکار دي. په دې دویم آیات کې واستعینوا بالصبر والصلاة تر اخره پورې، په دې دواړو آیاتونو کې، په دې اول آیات کې الله د صبر او د مانځه اهمیت بیانوي چې دا ډېر مهم شی نه دی په دین کې، چې کله درته مصیبت ورسیږي د صبر وکړي، او کله چې درته مشکلات پیښ شي مانځه ته منډه کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د صبر ډېر زیات فضایل بیان کړي دي. الصبر ضیاء، صبر کول چې دا رڼا ده، چا چې صبر کړی د هغه هېڅکله پښیمانه شوی نه دی، هېڅکله. دا د رسول الله بیانه ده. بل ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الصبر نصف الایمان، صبر چې دی دا نیمه ایمان دی، نیمه ایمان. نو په قضایاو باندې دقیق فکر کول او صبر کول دا د مسلمان خاصه ده، او دې لپاره الله ډیر اجر بیالی دی. دارنګه مونځ ته رجوع کول، مونځ ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې کارم دا وه، د صحابو طریقې کارم دا وه چې کله به ورته یو مشکل پیښ شو زر به یې مانځه ته منډه کوله. د دې وجې نه په احادیثو کې د مانځه مختلف اقسام راغلي دي. یو خو دا 15 وخته مونځ دی، دارنګه د حاجت مونځ هم شته دی چې سړی د الله نه خپل حاجتونه په مانځه باندې حل کړي، سوچ وکړي، ډېر تدبر سره الله ته سجده ولګوي. او دا د رسول الله طریقه وه. دی امت تم تر قیامته پورې په مانځه باندې امر دی چې تاسو خپل قضایا په مانځه باندې که فرض او که نفلي دا حل کړئ. دویمه سپاره کې په همدې صورت کې الله فرمایي یا ایها الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، ای د ایمان خاوندانو تاسو د الله نه
د خپل مشکلاتو د حل غوښتنه په څه کوي؟ په صبر. چې پکې ګیر راغلی صبر وکړي د دین مطابق. یو سړی د غربت کې اخته دی، د صبر معنا څه ده؟ دا نه چې دا غلی کینی، د صبر نه وای چې ولا غریبی ما. صبر دا معنا چې حال ظلم کې حرام تبدل ته صبر په معنا شي چې ته به طاعت ته مخه کې خدای به حرام وسبريږي حرام باندې کې دې ته صبر وای. د سنور شي نشو، د سنور شي نشو. د مانځه په باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېری سپارښتنې شته دی امت ته، او دا د مشکلاتو د حل یوازینی کلی ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي شي من حافظ على الصلوات المكتوبه، سوچي په 15 دی فرض کړی شو منځونو باندې محافظت کوي. ګوره نن موږ تاسو فکر وکړو و د دې آیات هغه عملی مصداق سره زده کی چې موږ خو منځونه کو په دې یخنه کې د جمعه د 13 تراغري بهم زمون حالت په نسبت د ډیرو خلکو خراب دی. دا وجه سره ګورل ته مشکل دی. مونږ خو کو خو هغه کم قسم چې مطلوب دی هغه سیمنګ نه کو. د دې معنا ده سیده لکه په یو ځکه امتحان دی، هر سړی ته پرچی توجیه کیږي ورقه د امتحان، سو خبر چال کوي، سو خراب حل کوي، سو کیس نه حل کوي. اوس که چا حل کا نو د پوره امتیاز خاون وي. منګه دغه ټول شی نه امکانات برابر او چې او دسم کو خپل وخم ورکو جمعات تم راځو منظم کو، خو هغه کم چې مطلوب دی امتیازي هغه شی په من کې نشته او دا خواري غواړي. ګوره د حدیثو کې د مونږ کول نه دی راغلی چې عمل راغلی، محافظت راغلی. محافظت ډېری معناګانې لري. خو داس لري، خو الفاظ به په منځ کې وي، د جمع پابندي به پکې، خو ذکر به کې چې د ټولو نه بهتر دی. دغه ټول معنا چې حساب کې د ته محافظت وي، به دا مشکل حل کوي. اوس مسلمانان په دې درجه کې نه دي منځونه، نو په دې وجه باندې دغه مشکلات حل کیم نه ده. په خبره پوه شولې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي شي څوک په تمامه معنا د مانزه حفاظت کوي دا ودس نه نور تر سلامه پوری، تر سلامه پوری. نو الله په دنیا کې 15 کرامت عزتونه د تور کوي 15. و زمون منځونه کې د شي د شک نشته. صحابه د لګ امکانات سره ټول نه مخکیو په دنیا باندې هغه حکومت کړي. دا د سي افسانه او ناولونه نه دي قصي، دا حقیقت، دا حقیقت. اولا شي دی يرفع عنه ضيق العيش. هر څوک چې په مانځ باندې حفاظت کوي خپل مشکل په مانځ باندې حل کول غواړي او حفاظت یو کی دنه د ژوند اسختي استکي. د ژوند دا ګور د مسلمان په دایره کې خبره ده، بار سره خبره نه ده. اوس مسلمان دا شی نه کړي د ژوند مشکلات پښتا زمونږ اقتصاد محاصره دی، دې ته موږ لاسرسي نه لرو، دا پردی دی، صحت هم پردی دی، نظام هم د سی وخت دا ټول شي نه چیري چې موږ نه د په مجموع کې ګوره په انفرادي لحاظ نه که مسلمان غواړي چې اجتماعي مشکلات حل کی محافظت په مانځ باندې وکړي. دا دی یو، دا مسلمان نه دی کړي، ټول محتاج دي، ټول محتاج دي. درنګ دویم دنه به د عذاب قبر استکیږي، دا د آخرت معاملې دي. دریم ويعطيه كتابه بيمينه، عمل نامه به دې ته بخیل اسور کولې شي څوک چې محافظت ما منځ باندې کوي. دریم سلورم ويمر على الصراط كالبرق، دا د رسول الله خبره ده چې په آخرت کې به په صراط باندې دا د برق غوندې تیریږي ده. او بل ويدخل الجنه بغیر حساب، د قیامت پر ورځ به جنت ته به حساب او به کتابه داخليږي. څوک چې په منځ باندې محافظت کوي دنه ګناه نه کیږي. دا قرآن کریم وعده ده او اعلان دی. یو شی سپاری سر آیات کې الله وایي ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر، یقینا مونږ چې دا د غټو وړو ګناهونو نه منې کون کې دي. وست مونږ کې زمونږ کوم ګناهونه کو خو صحیح مونږ نه دی کنه، صحیح چې دوا صحیح نو خو مرض صحیح نه ختمي ده. هر څوک چې مانځ کې سستی کوي بے پروايي کوي نو د لپاره الله سلو 15 عقوبات د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژبه باندې بیان کړي. د مسلمانانو عملی مشکلات چې دغه شی نه دي، د شی نه غافل دي. اوس موږ تاسو په دې ځای کې اوسې کې څومره خل بار پاتې دي دایره نه، دا خو د سینې کې اول شی دی ينزع البركه من عمره، دا پیغمبر وینا ده. الله دغه انسان چې مانځ کې سستی کوي د دې د عمر نه برکت وباسي. موږ تاسو په خپل ژوند باندې سپوږونه سره کوم دا ژوند تیریږي زر زر، د ژوند په خوند او ذوق باندې نه پوهیږي، برکت نه وتلې دي.
یو او دا عملی تصویر دی تار چانه پښتنه وکړه ویا د چې په خو بد پوه شوی ته دا ژوند حساب کړه چې څومره خوند ته اغستې فکر نه کوم که څوک دا ووایي چې یاره ما دې نه خوند اغستې دی تاسو په د سپین ږیرو نه پوښتنه وکړئ تاسو د ژوند دومره داستان وي چې کتابونه ترې ډک شي یعنې څومره چې هغوی دا شیانو سره مخامخ وو دویم یمحو سیم الصالحین هر هغه څوک چې د مانځه صحیح خیال نه ساتي هغه د نیکانو خلکو هغه حلیه چې ده د دې نه ځي تاسو بعضې خلک ګورئ سړی چې ورسره کینې د ډېر ښه صورت سره سړی تنګېږي ورسره زړه تنګېږي ورسره دریم سستی او عدم محافظت چې دی کل عمل یعمله لا یأجره الله علیه هر عمل چې دی نور کوي په دې باندې الله دته اجر نه ورکوي نفلي شی نه چې دی کوي که بس تسبیح اړې ټوله ورځ ناستي دا معاملې الله سره دویم نمبر معاملې دي دا نفلي منځونه کوي نور شی نه کوي اول دا شی دی او څلورم دا دی لا یرفع له الدعاء الى السماء رسول الله فرمایي څوک چې په پنځو منځونو باندې محافظه نه کوي په تمامه معنا د دعا اسمان ته بره نه خیږي نن د مسلمانانو دعاګانې چې نه خیږي دغه وجه ده الله د دې عریضې باندې چې کوم اجراءات نه کوي دا څومره چغې موږ وو په مجموع کې ټول مسلمانان اصلا نه په دې کې تهاون راغلی سستي راغلی او اخري شی دا دی چې ليس له حظ في دعاء الصالحين هغه څوک چې منځګزار نه د نیکانو خلکو په دعاګانو کې د لپاره حصہ نشته دی موږ تاسو چې دا مونږ یو دا خو بل په دې موږ پویګونه غنې کې ډیر شي نه دي موږ تاسو دا التحیات لله والصلوات والطيبات السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته السلام علينا یا الله سلام دی په موږ باندې سلام دا سلام نه دی یعنی تمام معنا امن وعلى عباد الله الصالحين او په ټول نیکانو بندگانو باندې دا کوم چې حاضری څومره خلک منځونه کوي زنانه کورونه کې په نور مملکتونو کې دا یو منځګزار د بل لپاره دعا غواړي هر هغه څوک چې منځګزار نه دی او سستی په دې کې کوي د دې حصہ په دې کې نشته دا رسول الله وینا ده نو موږ تاسو څوک په مانځ باندې ډیر خواري کو او خپل مشکلات په مانځ باندې حل کو په مانځ باندې امکانات ګوره د دنیا نقشې د سړي دې کې تاثیر اچون کې دا د الله اراده پورې تړلې دي ډیر د کامیابی نقشې به تا جوړ کړی په ناکامۍ باندې تمامېږي او ډیر د ناکامۍ نقشې د په کامیابی باندې تمامېږي دا د مسلمان سره وعده دي په دې باندې سره کوشش کوي په خپل مانځ باندې مونږ خو صحیح کی د ټول مشکلاتو د حل لپاره دا یوازینی کیږي دا نو کوشش په دې باندې کول پکار دي او د سیونو کو چې موږ بل ته امر کو خپل دا کار نه کوو اتامرون الناس آیاتاسو امر کوي خلقو ته بالبر پنیکي سلام وتنسون او تاثیر کړی دي انفسکم خپل ځانونه وانتم تتلون الكتاب حال دار چې تاسو ولولئ کتاب هر سړی چې ګوري قران کریم لولي لیکن قران کریم کې ډیر شی نه دي چې خلوت به په عملی جامه کې دی ناکام دي د مسلمان ناکامي په دې کې ده افلا تعقلون آیات تاسو د عقل نه کار نه اخلي چې دا بد کار دی واستعینوا تاسو امداد غواړئ مرسته غواړئ د مشکلاتو د حل لپاره بالصبر په صبر سره ان شاء الله د صبر به مختلف اقسام راشي چې صبر څه ته ویل کیږي والصلاه او په مانځ سلام وانها بشکد مشری لکبیره ډیر غټ دی دروند دی الا علی الخاشعين مگر په عاجز کون کو باندې دروند نه دی خاشعين سوق دی عاجز کون کی دي تنوي چې لکه لیونه چې جامعش کولی د الله په نس باندې عاجز کون کی داخل دي الذين دا کسان دي يظنون چې دوی یقین لري انهم ملاقو ربهم چې دوی به مخامخ کیږي د خپل پروردګار سره وانهم الیه راجعون او دوی به الله ته خامخه رجوع کوون کی دي رجوع وکړي دغه د ملاقو ربهم ټکی راغی دی باندې زموږ ایمان دی چې موږ به د رب العالمین سره په قیامت کې ملاقات کوو ټول انسانان به ملاقات کوي او دا ملاقات دوه قسمه دي چا سره به د غضب په شکل کې چا سره به د نیکی په شکل کې هر هغه څوک چې د الله حکمونه دنیا کې مات کړي الله به د باندې ډیر غوسه کوم چې نیک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې انسان خپل زیته ورسیږي جنت ته دته به ټول نعمتونه حاضر کړي شي چون د انسان ذهن قاصر دی په قضایو باندې خو ماورا دید نه لري علم غیب نه لري نو دته به ویل شي چې نور نعمتونه غواړي چون مونږ خو چې لک شی وغواړو مونږ نه ټول هم دا شی نه دي دی به چې شی او نعمت خو نه دی پاتې نو دغه وخت به الله د خپل ځان خو
او د الله سره ملاقات کی حدیث کې راځي رسول الله فرمایي ليس بينه ترجمان د په منځ کې به ترجمان نه چې ترجمانو کې چې دا وای نو د چې کله د الله د ملاقات وګوري دا ټول نعمتونه به د نیر شي چې اصلي نعمت دا دی الله دې په دې کې زموږ نصیب وکړي دا په اعمال سره کیږي دا په جهد سره کیږي کوشش سره کیږي الله دې موږ اخلاص پیدا کړي یا الله موږ دین کار واخلي یا الله زموږ عملونه اصلاح کړي هغه عملونه چې موږ په سغواړو هغه په تور ورکی الله په موږ باندې رحم وکړي زموږ اولادونو رحم وکړي زموږ په مملکت باندې رحم وکړي الله دې شپې د آفتونو مصیبتونو امتحانات او فتنونو شرونه موږ ساتي زموږ مالونه ساتي زموږ مملکت ساتي په موږ باندې رحم وکړي په دې شپه کې چې هر ضرر رسون کې شی د هغه د ضرر نه موږ ساتي الله سبې ته ساده بندګۍ د پاره روغ رحمت سالم را پاسه خپل بندګۍ مونږ وکړو صلی الله تعالی علیه محمد و علیه وسلم